اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹ. زیم ډاکټر غلام احد او تاسو ګورئ ډاکټر احد اکیډمي. ډیر سټوډنٹ نننی چې زمون کوم کلاس ته په دې کلاس کې به مونږه داسې دوه کوېسچن اکثر زمونږه په پیپر کې راځي. دغه دوه کوېسچن چې کوم زمون سره سولوشن دی دغه سولوشن به مونږه ود ایگزامپل سال کوو. او نننی کلاس کې چې زمونږه کوم ټاپک ته هغه ټاپک دی ریاکټیویټي اف بنزین. یعنی مونږ به د بنزین ریاکټیویټي د ایگزامپل سره سال کوو. سټوډنټ پیپر کې دوه قسمه کوېسچن راځي د ریاکټیویټي اف بنزین په باره کې. اولنی کوېسچن دا راځي چې بنزین از مور سټیبل as compared to الکین. یعنی مطلب دا دی چې بنزین چې کوم دی دا که تاسو د الکین سره کمپیر کوي نو د الکین په مقابله کې بنزین چې دی دا انتهایی سټیبل کمپاوند دی. آیا دا بنزین ولې دومره سټیبیلیټي شو کوي د الکین په مقابله کې؟ کوېسچن نمبر 1. کوېسچن نمبر 2 موږ سره پیپر کې داسې راځي چې بنزین does not give addition reaction like alkene. Why? بنزین چې کوم دی دا ایډیشن ریاکشن د الکین په شان نه شو کوي. دی ایډیشن کچرته شو کوي هم لیکن کم ایډیشن ریاکشن چې الکین شو کوي هغه شانتي ریاکشن بنزین نه شو کوي. ریزن سره سټوډنټ د دې دوه کوېسچن چې کم ریزن دی یا کم سولوشن دی هغه به نننی کلاس کې مونږ فایند آوټ کوو. نو ډېر په ډیټیل سره دا ټاپک تاسو لږ وګورئ. انتهایی امپورټنټ ټاپک دی او مخکې چې څومره زمونږه د بنزین ریاکشن به راځي د هغه ریاکشن لپاره نننی چې کوم زمونږه ټاپک دی ډېر زیات امپورټنټ ټاپک دی. سټوډنټس اولنۍ خبرداره چې بنزین چې دی دا د الکین په مقابله کې ولې سټیبل دی؟ ولې بنزین دومره سټیبیلیټي شو کوي as compared to الکین؟ سټوډنټس تاسو چیرته غور کړی دی چې په الکین کې کاربن کاربن ډبل بانډ ډبل بانډ موجود دی. په بنزین کې هم کاربن کاربن ډبل بانډ موجود دی. دوه خبرې به تاسو ځان سره یاد ساتئ. نمبر 1 اول دا وپېژنئ چې لوکلایز پای الکترون څه ته ویلی شي او دویم ډي لوکلایز پای الکترون څه ته ویلی شي. ډېر انتهایی امپورټنٹ خبرې دي. نمبر 1 لوکلایز پای الکترون ډي لوکلایز پای الکترون دواړو کې څه فرق دی او څه ته ویلی شي؟ لوکلایز پای الکترون هغه الکترونو ته ویلی شي چې کوم پای الکترون نټ الکترون پای الکترون د دوو نیوکلیای په اټریکشن کې چې کله پای الکترون د دوو نیوکلیای انډر وی د دوو نیوکلیای په کنټرول کې وي نو دې الکترونو ته مونږه لوکلایز پای الکترون ویلی شو. جبکې ډي لوکلایز پای الکترون څه دي؟ ډي لوکلایز پای الکترون دا دي چې کله پای الکترون د دوو نه د سیوا نیوکلیای انډر راتله د دوو نه سیوا د نیوکلیای په کنټرول کې وو نو داسې الکترونو ته ډي لوکلایز پای الکترون ویلی شي. چونکې مونږ به نننی ریزن د لوکلایز الکترونو او د ډي لوکلایز الکترون په بیس باندې کوو. اولنۍ خبر دا ده چې ان الکین the pi electronic cloud is localized between the two carbon atoms so they show addition reaction. اولنۍ خبره مونږ وایي الکین ایډیشن ریاکشن ډېر زیات بهترین شو کوي. ولې شو کوي؟ ریزن دا دی چې د پای الکترونو کم کلاود دی یعنی کم چې پای الکترون دی یا پای الکترونیک کلاود دی نو دا الکترونیک کلاودو د دوو کاربن ایټمز په منځ کې وي. بټوین ټو کاربن ایټم دوه کاربن ایټم دي د دواړو په منځ کې الکترونیک کلاود موجود دی. په دې وجه باندې الکین چې دی دا ایډیشن ریاکشن شو کوي. فار ایگزامپل دا موږ سره
یو الکین دی سپوز اینی الکین تاسو واستې شي ایتین دی پروپین پدې کې د کاربن کاربن په منځ کې ډبل بانډ دی اوس دلته کې ستا سره پای الکترون پراته دي بټوین دی نیوکلیای اپ ټو کاربن ایټمز د دوه کاربن ایټم د نیوکلیای په منځ کې پای الکترون موجود دي اوس پدې پای الکترون باندې د دوه کاربن ایټم هولډ دی کنټرول پہ دی په باندې اوس چې کله الکتروپایل راځي او دا الکتروپایل په دې پای الکترون باندې اٹیک کوي چونکه په الکترون باندې نیگیټیو چارج دی او الکتروپایل چې دی په د باندې پوزټیو چارج دی الکتروپایل څه ته ویل شي ما پریویس کلاسز کې ډسکس کړی هم دي الکتروپایل مطلب دا دی چې د الکترون او تګي ورته په پښتو کې وي الکترون لوینګ سپیشیز چې د الکترون سره مینه کوي محبت کوي هغه ته مونږه الکتروپایل ویل شو نو دا الکتروپایل راځي او دا په دې پای الکترون باندې اٹیک کوي نو په الکین کې با دا الکتروپایل کوم چې په پای الکترون اٹیک کوي دا اٹیک په ډېر زیات ایزی کی دا وسوي دا به ایزی اٹیک وي ډېر زیات په اسانه باندې باندې پر پای الکترون باندې اٹیک وږي او دا باند بسګي دا به بریک کی نو دیو چې باندې ایډیشن ریاکشن چې دی هغه په الکین کې د بنزین په مقابله کې څه دی انتهایی آسان دی او ډېر بهترین ایډیشن کی دویم اوس راشو بنزین لبراشو چې آیا په بنزین کې ایډیشن ریاکشن د الکین په شان ولې نه کیږي ګور سټوډنټ ان بنزین pi electronic cloud make a continuous sheet above and below the 6 carbon atom. So pi electron are delocalized which gives benzene more stable or more stability. خبردارا کومګه د بنزین خبره وکړو سټوډنټ نو په بنزین کې د هر یو کاربن سره 2pz اربیټال له هغه کې یو الکترون دی نو ټوټل چونکه په بنزین کې 3 ډبل بانډ دي 3 ډبل بانډ دي لہذا په بنزین کې 3 پای الکترون یا 3 پای بانډ کوم دی هغه پکې موجود دي 3 پای بانډ په بنزین کې موجود دي وس په بنزین کې چې کم پای الکترون دي نو دا پای الکترون بعد د شپږ کاربن یعنی 6 کاربن چونکه په بنزین کې 6 کاربن دي د 6 کاربن انډر بوي د 6 کاربن په کنټرول کې بوي سو کو دا پای الکترون وس چونکه دا الکترونیک کلاود چې دی د یو کنټینیوس شیټ جوړ کړی بالکل اباو اینڈ بلو د کاربن داسي دا پلین پر ایمس کې راغلی نو پاس هم کلاود دی لاندې هم کلاود دی وس یو الکتروپایل راځي او په دې پای الکترون باندې اٹیک کوي نو چې کله الکتروپایل راځي او دا بنزین دی نه پدې کې دا سرکل موږ ځکه راکړی چې دا پای الکترون چې کوم دی دا په دې 6 کاربن باندې څه کیږي دا سي موومېنټ کوي گردش کوي سرکولیشن کوي دا سي بالکل دا په یو ځای ولاړ نه ځکه خو موږ وایو چې په دې کې شیفټینګ کیږي د باند او دی وجه باندې موږ دا خبره کړې و چې د ریزونانس فینامنا چې دا په بنزین کې پاسبل او وجه دا چې ریزونانس خو دې ته ویل شي چې پاره کې دوه سټرکچر سیمي لیکن د الکترونو د پوزیشن په وجه باندې هغه د یو بل ډیفرنٹ تصور کیږي نو دغلته کې دا پای الکترون چې دا په دې رینګ باندې داسې سرکولیشن کوي لہذا موږ په دې کې دا سرکل راکړی دی اوس الکتروپایل راځي او په دې پای الکترون باندې اٹیک کوي نو د دې الکتروپایل لپاره د پای الکترون باندې اٹیک کول ځکه مشکل دي ځکه ډیفیکلټ دي چې چونکه دا پای الکترون چې دی دا خو د شپږ کاربن انډر دی الته خو زموږ سره دومره نه نو لہذا دا الکتروپایل به اٹیک کوي لیکن دا اٹیک په انتهایی ډیفیکلټ دی مشکل وای د لپاره ډېر زیاتو الانکه الکتروپایل خو د الکترون سره مینه کوي چونکه په دا پوزټیو چارج دی په الکترون باندې نیگیټیو چارج دی لہذا دا الکتروپایل به دی الکترون ته ځان رسي لیکن د در رسیدل ډېر زیات په مشکل باندې کیږي نو ځکه موږ وایو چې د الکتروپایل چې اٹیک کوي په بنزین دا به ډیفیکلټي دی وجه باندې زیاتره د بنزین خبره موږ دا کوو چې بنزین ول سټیبل دی
د ول سټیبিলিټي مونږ ته راکوي ولې د سټیبিলিټي شو کوي دا غي مین چې کوم وجه ده مین چې کوم ریزن دی هغه مو سره دا خبر دیو چې باندې سټوډنټ مونږ وایو چې بنزین therefore undergo electrophilic substitution reaction rather than addition reaction نو ټول نه بهترین ریاکشن په بنزین کې څه کیږي electrophilic substitution reaction کیږي نو دا زموږ سره د نن ټاپک چې په هغه کې ما دا دوه بهترین پوینټ چې دی هغه ما ایکسپلین کا چې ولې بنزین د الکین په مقابله کې ایډیشن ریاکشن کم کوي او دویم دا چې د بنزین سټیبিলিټي د الکین په مقابله کې ولې دومره سیواله امید لرم ټول به پوه شئ ان شاء الله زموږ چې روان کوم ټاپک ته نو هغه ټاپک زموږ سره دی ایډیشن ریاکشن اف بنزین هغه باندې موږ بحث کوو هغه وخت پورې اجازه تعلم د الله فامان